السلام علیکم ډیر شاگردان چې کوم غلطی کی هغه دلته اسائنمنت اپلوډ کی لیکن پردازه کی باندې وګورن ډراپ ناٹ سبمیټډ دا درو سه پر سبمیټ نه دی تی به کوشش کوي چې دا غستا چې کوم فایل اپلوډ کی په داخیر کې سبمیټ بٹن باندې به کلیک کوي لازمی دا چې دی خاطر راسی کنټینیو کوي اف سی او په اخر کې دا غزاګي وس راسی سبمیټډ فور گریډینګ دا یو شی ګرد خیال ساتي دا چې نه سبمیټ شوی بیا چې دی هغه بے معنی دی.